بالکل جی دا شمتالانو او دا وخت دا پیاز ور سره دا نور خټو چې ده سیزن ده او پدې کې چې ده کم دا پاکستان تحریک انصاف دا اړه چې کم لانګ مارچ کیږي هغه کې روډونه بندې نو دا هغه روډونو د بندش ته وجینا د پروټو سپلای چې ده دا وخت متاثر شوی دا او مقامی زمیدار او کم چې دا پنجاب نه کاروباری خلق ته هغه دا وخت په یو لوی احتجاج مجبور شوی دی او په دې کې چې دی زموږ سره کمپیګر دی نو روزانه په بنیاد باندې چې دی د 800 نه د 900 پورې گاډی چې دی د سوات نه وزي دلته کې کم ماهرین چې دی هغه وینا ده چې دا د دې لاګت چې دی 3.5 ارب روپۍ چې دی هغه خودل کېږي نو دا روډونو د بندېدو د وجې نه دا پروټ سپلای چې دا متاثره شوی ده او دلته مقامی زمیدار او کم چې کاروباریان دي هغه د یو لوی تشویش سره مخامخ دي چې د دې یو گاډي شاته چې د سل ټایم لاین چې دی هغه کار کوي څوک چې دی لوډینګ ان لوډینګ کوي د چا ټرکونه دي د چا باغونه دي د چا پیسې چې دا هغه د پنجاب نه چې کم کاروباریان راغلي دي هغه دلته پیسې هم انویسټ کړي ده نو دا ټول چې دی یو لوی انتشار سره مخامخ دي نو دلته کې به د سملګرو سره په دې حواله خبرې هم کوو خو دا وخت ډېر خوفناک تشویشناک حالات دي چې دا پروټ داسې په ځای جام شي او د روډونو د دې بندش ته وجې نه د پروټو دا سپلای متاثره شي نو د سوات دا یو لوی سیزن به د یو لوی بحران سره مخامخ شي.